Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum dear students. امید لرم تاسو ټول بخیر. زما نوم فرمان خان دی او موږ لاست 2 ایئرز نه په فورکس مارکیټ کې کار کوو. چونکه ډېر زیات سټوډنټ زموږ په سوشل میډیا پلیټ فارم باندې ډېر زیات کوېسچن کړي چې مطلب دا دی سر جی دا what is forex trading. forex trading څه ته وایي؟ صحیح ده. نو دا لایو چارټ دی موږ سره ان شاء الله موږ صرف او صرف دا څه کوو چې فورکس ټریډینګ وایي څه ته او د دې مطلب څه دی. ٹھیک شو. نو موږ باندې دا ډسکس کوو ان شاء الله. نو دلته کې موږ سره there are two words. ٹھیک ده. دلته تاسو سره ډسکس کوم. کوېسچن دی what is forex trading. ٹھیک شو. مطلب دا دی فورکس ټریډینګ څه ته وایي. نو دې کې موږ سره two words دي. صحیح ده. دلته موږ سره دوه words دي. فرست ورډ دې کې موږ سره دی فورکس. څه دی؟ فورکس. صحیح ده. دا موږ سره دی فرست ورډ. ٹھیک شو. سیکنډ ورډ موږ سره دی ټریډینګ. ٹھیک شو. څه ټریډینګ. دا موږ سره there are two words. دا موږ سره دوه ورډ کې دي. فورکس وایي موږ سره فورن کنټریز لایک موږ پاکستان کې اوسېږو زموږ نه چې څومره بهر ممالک دي لایک یو کې یو ایس اے. ٹھیک شو. کینیډا فرانس دې ته وایي فورن کنټریز. ٹھیک شو. فورن کنټریز چې څومره دي کرنسیز دي پیرز دي لایک اوس د یو کې موږ سره جی پی پی دی یونی پاونډ دی د یو ایس موږ سره یو ایس ډالر دی. ٹھیک شو. نو دغه کومې کرنسیانې چې دي په دې سره موږ څه کوو دا یو فورن کرنسیز دي. اوس ټریډینګ څه ته وایي؟ نو ټریډینګ په فورکس مارکیټ کې ایکسچینج یعنی تجارت ته وایي. څه ته وایي؟ تجارت ته وایي. نو په فورکس مارکیټ کې موږ تجارت کو پسې کې په کرنسیانو کې څنګه کوو داسې کوو. موږ سره there are two pairs. موږ سره دوه پیرز دي چې فرست پیر موږ سره دی USD GPY. USD موږ سره د US یو ډالر دی. ٹھیک شو. او GPY موږ سره جاپانیز یو کرنسی ده. څه دی؟ GPY موږ سره د جاپان کرنسی ده او USD موږ سره ډالر دی. صحیح شو. ها زیاتره سټوډنټس مطلب دا په دې پیز باندې لیک کنفیوژن یې دلته به تاسو په سمپل باشا باندې په دې پوه کوم USD ټو PKR داسې هم پوه کوم لکه اوس حاضر وخت مونږ ټریډ کوو په USD او په PKR کې. صحیح ده. دلته کې مونږ کیلکولیشن داسې کوو چې ها مونږ سره دلته کې دی لایک 3000 PKR. ٹھیک شو. مونږ سره دی 3000 PKR دی مونږ سره او مونږ بای کو 10 مونږ بای کو 10 USD. اوس تاسو ما دا وایي چې موږ ته 10 USD موږ ته په 100 روپۍ پرېوتې. ګډ 300 روپۍ موږ ته پر USD پرېوته. اوس دا موږ څه کوو؟ موږ پاکستاني روپۍ ورکړي پاکستاني کرنسي مو ورکړه او موږ په د US ډالر بای کو. ٹھیک شو. اوس موږ سره ټوټل چې څومره ډالر دی هغه موږ سره دی 10 US ډالرز. ٹھیک شو. اوس ډالر ریټ چې کوم موږ سره کرنٹ ریټ دی نو USD موږ سره دی 300 روپۍ PKR. ٹھیک شو. صحیح ده. 1 USD موږ سره دی 1 USD موږ سره دی 1 USD موږ سره 300 PKR کې دی. اوس موږ 10 USD واغښت موږ دا هولډ کا. ٹھیک شو. د دې ریټ موږ سره وخته لایک 1 USDT موږ سره شو is equal to 320 PKR. اوس د USD ریټ وخته 320 روپۍ شو. نو مطلب دا دی اوس موږ دا څومره USD موږ سره دی 10 USDT 10 ډالر is equal to 3200 روپۍ. ٹھیک شو. 3200 PKR. نو اوس موږ الته کې بای کړیو دا اوس موږ سوکو سیل بکو. نو موږ سیل 10 ډالر. ٹھیک شو. نو زموږ پروفیټ څومره شو؟ زموږ ټوټل پروفیټ شو 200 روپۍ. ٹھیک شو. دا زموږ پروفیټ شو. نو موږ څوک
सिंपल वे सर मुंग दासियो को USD में अवल बाय का USD PKR मुंग अवल बाय को ठीक शो 3000 रुपये चेकर द USD रेट मुंग सर ओखातो नुदा मुंग वापस सेल का दिस आर वे forex trading यानी पर फॉरेन करेंसी यानी कि ट्रेड का वोल सही था देखिए मुझे ज़्यादातर स्टूडेंट दा सीरीज वीडियो मुझे दे पर जोड़ा काम ची अगर बिल्कुल बिगनर्स दी फॉरेक्स ट्रेडिंग हम ने पेजनी इंशाल्लाह ताऊ से मुझे सारा कनेक्ट हो सही मंग एडवांस कोर्स एडवांस प्रो कोर्स एडवांस स्ट्रेटजीज एंट्री मॉड्यूल्स दा टूल इंशाल्लाह ताऊ से डे टू डे इंशाल्लाह मंग पकपल कम्युनिटीज के और इंशाल्लाह यूट्यूब चैनल के मुझे इंशाल्लाह शेयर करूँ और दल तन बताओ तो इंशाल्लाह ताला आगा स्टेप बताओ सर मुंग शेयर करूँ चेकम बताओ तो अपने चैनल में हम न शेयर की नो काइंडली जमुंग सर पूरा भरपूर सपोर्ट हो गई जमुंग चैनल सब्सक्राइब के लाइक के और शेयर के थैंक यू वस्सलाम।